یا قویو د دې وظیفې کولو سره الله جل جلاله د بنده هر قسم حاجت پوره کوي. ستا د زړه چې څومره ارمانونه وي نو الله جل جلاله به د دې وظیفې په برکت سره ستا تمام حاجتونه او تمام ارمانونه پوره کوي. زموږ عزتمندو نن درته یو داسې وظیفه ښیم او هغه وظیفه ده د یا قویو وظیفه ده. یا قویو دا د الله جل جلاله یو ډیر زیات پاک نوم دی. کم انسان چې د دې وظیفه شروع کړي نو الله جل جلاله به هغه باندې د فتوحاتو دروازې کولو کړي. الله جل جلاله به د دغه انسان سره غیبي امداد کوي. یا قویو وظیفې کې الله جل جلاله یو داسې لوی پاور ایښودی دی چې کم یو انسان هم دا یا قویو وظیفه شروع وکړي نو الله جل جلاله به د هغه انسان تمام حاجتونه پوره کړي. زمونږ به ډېر زیات حاجتونه وي، لا تر اوسه پورې زمونږ هغه یو حاجت نه دی پوره شوی. که د نن نه تاسو د یا قویو وظیفه شروع وکړئ نو الله جل جلاله به د ستاسو تمام حاجتونه پوره کړي. څومره چې د ستا د زړه ارمانونه وي هغه تمام ارمانونه به دی رب العالمین د دې مبارک وظیفې په برکت سره پوره کړي. دا یا قویو وظیفه موږ د کم کارونو لپاره کولی شو، دا د دې دپاره هم تاسو کولی شئ چې تاسو باندې قرض راوختلی او قرض د لاسه تاسو ډېر سخت پریشان یې. بعضې نو مخکې خلک قرضونه وکړي په دې غرض سره چې انشاءالله وخت به راشي او تمام قرضونه به زما ختم شي، لیکن یو ورځ د بلې نه بدتره، بل د بلې نه بدترې، بل د بلې نه بدترې، کومه ورځ چې راځي هغه د بلې نه بدتره وي. په دې کې په انسان باندې یو لوی غر راجمع شي د قرضونو. اوس د دغې قرضونو نه د ځان خلاصولو دپاره تاسو که د یا قویو وظیفه راونیسئ نو الله جل جلاله به ستاسو تمام قرضونه ختم کړي. د چا کاروبار نشته او د کاروبار دپاره د یا قویو وظیفه راونیسئ نو الله تعالی به کاروبار او روزګار روان کړي. یا چاته مخې ته مشکلات دي، مصایب دي، رکاوټونه دي، اوس د هغه مشکلاتو د ختمولو دپاره د یا قویو وظیفه ډېره زیاته مفید او ډېره زیاته زبردسته وظیفه ده. نو راځئ د دې وظیفې کولو طریقه درته ښیم چې دا وظیفه به څومره کوو، په څنګه طریقې سره موږ دا وظیفه کوو. د دې وظیفې کولو طریقه ډېره اسانه ده. د هر 5 واړه وخته منځونه پس به یا قویو 15 پیرې وایي، خو دې سره به د یا مجیبو وظیفه هم یو ځای کوئ. 15 پیرې به څنګه وایي؟ څنګه چې د فرض مونځ نه سلام وګرځئ، د خپلو اذکارو نه فارغ شي، نو بیا به 3 کرته په رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف ووایئ او بیا 15 کرته به داسې ووایئ یا قویو یا مجیبو، یا قویو یا مجیبو. نو 15 کرته به دا وظیفه هم په دې طریقې سره وکړي او د هغې نه پس به ووایئ جل جلاله بیا 3 کرته په نبي اسلام باندې درود شریف ووایئ او بیا د مازدیګر د منځه نه پس به دا وظیفه 10 کرته کې یا قویو یا قویو یا قوی. خو چې کلم دا وظیفه کې نو ذهن کې بری دا خبره حاضره ساتي چې زما د پلانکې حاجت دی او الله جل جلاله دې زما دغه پلانکې حاجت پوره کړي. انشاءالله چې په لږ ورځو کې دننه به الله جل جلاله ستا تمام حاجتونه پوره کړي. څومره مشکلات رکاوټونه تاته محیطی، تمام مشکلات به د الله جل جلاله ختم کړي او تمام حاجتونه به د الله جل جلاله پوره کړي. یو ډیره زبردسته او ډیره زیاته مفیده وظیفه مې درته وښوله. بالکل دا وظیفه تاسو کولی شئ، د دې تاسو ته مکمل اجازت دی، هر څوک د دې وظیفې نه مکمل پیدا اخیستی شي.